تازه بیا طالبانو د نوي اردو د جوړولو په اړه څه وویل، څومره کسانو نوملیکنه کړې ده او څومره پوځ جوړوي. لیدونکو په خیر راغلی. د دې هر څه لپاره ویډیو وګورئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ. دفاع وزارت وایي چې د نوي اردو د جوړولو لپاره د همګړۍ څه باندې 130,000 ځواکونو نوملیکنه کړې ده. د دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمي وایي چې دفاع وزارت هوډ لري چې په هیواد کې 150 کسیزه اردو جوړه کړي چې په دې برخه کې کار په چټکۍ سره روان دی. ښاغلي خوارزمي وویل څه باندې 130,000 تنه ثبت شوي او دا بهیر دوام لري. د نوملیکنې بهیر له بشپړېدو سره د افغانستان خلک به د یوې مجهزې خپلواکې ژمنې اردو چې امنیت تامین او له خاورې او پولو څخه دفاع وکړي شاهد وي. په داسې حال کې د نوي اردو په جوړونه کې د پرمختګ په تړاو خبرې کیږي چې لا تر اوسه د دغې اردو یونیفورم مشخص نه دی او دفاع وزارت هم وایي چې دغه چاره به وخت ونیسي. د دغه وزارت ویان همدارا زیاتوي چې هغو ښځو چې د ملي دفاع وزارت په چوکاټ کې کار کوي د همګړۍ هم معاشونه ورکول کیږي او ځینې له دغه وزارت په بېلابېلو څانګو کې فعالیت هم لري. عنایت الله خوارزمي زیاتوي هغه مېرمنې چې په دفاع وزارت کې وي اوس هم شته دي، مثلا په روغتیایي قومندانۍ کې دي او فعالیت کوي. دفاع وزارت او مشرتابه به پرېکړه وکړي. تر اوسه یې معاشونه هم ورکول کیږي. د نظامي چارو شنونکي بیا د داسې یوې اردو د رامنځته کېدو غوښتونکي دي چې پکې تجربه لرونکي او مسلکي کسان جذب شي. د پوځي چارو شنونکي اسدالله ندیم وایي چې هغه څه چې مهم او د پام وړ دي د ښوونې او روزنې موضوع، مسلکي چمتووالی، عملیاتي وړتیاوې، تجهیزات او د یوې اردو بودیجه ده. د پوځي چارو بل شنونکی سمر سادات هم څرګندوي چې باید یوه واقعي ملي مسلکي متخصصه بېپرې او پر خپل ځان متکي اردو جوړه شي. په تیر حکومت کې د امنیتي او دفاعي ځواکونو شمېر شاوخوا 352,000 ته رسېدل. دې منځه یوازې 190,000 یې د ملي اردو ځواکونه وو. واک ته د اسلامي امارت له بیا رسېدو وروسته سره وپاشل شول او د راپورونو پر بنسټ ډېری دغه نظامیان اوس د خپل مسلک پر ځای د یوې مړۍ ډوډۍ د پیدا کولو لپاره سخت کارونه کوي. لیدونکو ستاسو له ټولو ملتیا ډېره زیاته مننه. که مو چینل نوي سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ، زنګوله یې روښانه کړئ تر څو زموږ ویډیوګانو څخه زر خبر شئ او تر اخره یې وګورئ. تر بلې ویډیو چې زه راګرځم تاسو ته تازه خبر راوړم. ښه وخت.